پیسې اوس درخې مورې کړي دا کړي او ما خام اکاونټ راولې کې اکاونټ ته ورو نو شهزاده دسی کاروبار وکي کنه او لین وکي او به ته خسته خوشحالي معنی بیل شي کنه خوندم کوي پوه شي زینه په ګټه ایمانی په تاوان ما پوه شي چې تا ګټه کړی دی تاوان کړی دی کنه خو صحیح ده خو کاروبار لین دین دی کنه تا ګټه خو په تن راخو لیټ ده خپل پیسې مې په کې دا کار وشي چې باندې دي کنه بالکل هم دسه والله پوه شي هغه خپل مې باندې دي نو خپه په دقه ځای کې شمه کنه ځکه ګټه خو نه ده شوي ورکه ګټه دی یا شوي یا نه شوي کنه دا خپل پیسې چې رااله دا کړی وي دا دومره ټیم یې رااله دا ګټه ایساره کړی وي کنه بیا به میسم نه ویل بیا به ورکه زموږ شوی کار دی کنه اسی مې دا غوډه خبره نه ګټي روپۍ دي خپه په دقه ځای کې شمه ښه به دویم خبره ده اول ځای اول سیټ ته څه ویلي دي اول سیټ ته څه ته ویلي فاروق به اول سیټ ته ونه وی کنه بیا په ول سره چې تا ته ما ویلې ته لاړې تا ته ویلې نو ول سره ته نه وایي داسې کار وشو چې زه اول سیټ رالې ما ته لري ویلې تا ما ډېر غټ شکایت وشو کوم مال څنګه ویلې فاروق د لور واده ویلې ما ته ویلې چې سودا مودا لګانه ته ته ویلې د لور وی دلته محمد ملمانه ډېر زیات وزو ته نه موزګار شو ها ویلې ما ته چې راځه ویل چې راځه زو دغه ته بازار ته زمو سبزی مبزی دا پیاز میز شی براوړم ما کنه ویل ما ته چا دا دوارانو غلی ته زو او الته نه به دا سودا خم ملاویږي هغه څه نه بیراوالو ویل ته ویل چې صحیح ده ویل دوارانو غلی ته چې رالو نو بیت ویل د مصالحي وال څه ودرې دا کې مصالحي والا دی کنه هغه دا غنه دی